دا خبرونه د افغان ملی بانک لخوا تاسو ته خبريږي. د کابل نیوز ډیرو قدرمنو اولیدونکو سلامونه او نیکې هیلې. د ولسمشري ټاکنو ته په نږدې کېدو سره د سیاسي حزبونو او اشخاصو هلو ځلو هم زور اخیستی ده. په دې وروستیو کې د ګڼ شمېر سیاسي حزبونو او ائتلافونو او جبهو د جوړېدلو خبرونه خپره شوي دي او دغه بازار خورا ډېر ګرم ده. په کور دننه مطرح او غیر مطرح سیاسي حزبونه که د ائتلاف په نامه باندې او که هم د جبهې په نامه باندې په دې باندې هلې ځلې کوي تر څو پورې د افغانستان کې په یو او یا هم په څو ائتلافونو باندې سره هوکړه وکړي او په راتلونکي ټول ټاکنو په بهیر کې خپل زور وازمویي. مطرح سیاسي حزبونه د غونډو په جوړېدو سره دغه هڅه کوي تر څو پورې توافق ته سره ورسیږي او د کاندیدان په اړوند باندې یو کلی یا مجموعی توافق رامنځته شي. نن هم د افغانستان د انتخاباتي اتحاد په نامه باندې یو ائتلاف جوړ شو چې په دغه ائتلاف کې ګڼ شمېر سیاسي حزبونه چې اوس رامنځته شوي دي او یا هم سیاسي اشخاص برخه لري. په هر حال دغه حزبونه او ائتلافونه به وکولی شي چې په ټولو مسایلو سره توافق وکړي او یو کلي نظر ته سره ورسیږي. یا دغه ائتلافونو جوړېدل یوازې هدف دا ده چې شخصي او یا هم ګوندي ګټې په نظر کې ونیسي او که د افغانستان د ملي ګټو په خاطر باندې دغه ائتلافونه جوړېږي. په داسې حال کې چې د سیاسي حزبونو باندې افغان ولس تر ډېره بریده پورې اعتماد نه کوي، دغه ائتلافونه به وکولی شي چې راتلونکو ټول ټاکنو کې د ولس اعتماد راخپل کړي او ټول اختلافاتو ته په کتو سره دې نښې نښانې لیدل کېږي چې سره یو دي شي. دا او دې ته ورته نور مسایل په ننني ژورلید کې زه له خپلو درېو قدرمنو میلمنو سره څېړم. ښاغلی محمد اسماعیل آزاد د مدني ټولنې فعال او ښاغلی ستانګل شیرزاد د افغان ملت ګوند مشر او ښاغلی عبدالجبار شیلګری د ولسي جرګې پخوانی غړی او د اسلامي حزب د رهبري شورا غړی په دې بحث کې راسره میلمانه دي. ښه راغلاست، ورته په خیر راغلاست. قیس صاحب، غواړم بحث له تاسو نه پیل کړم. چون تاسو یو حزب ته پورې هم تړلي نه یاست، یا فکر کوئ چې دغه ډول ائتلافونه چې رامنځته کېږي دا به وکولی شي چې په کلي مسایلو باندې توافق سره وکړي، یا حداقل په یو یا څو کاندیدانو سره توافق ته سره ورسیږي، او حداقل دغه نننی اتحاد یا ائتلاف چې جوړ شوی ده دا به وکولی شي چې په ټولو مسایلو سره په یو توافق ته ورسیږي او یو کاندید ورکړي؟ د لوی او بخونکي خدای په نامه، درون مشر شیرزاد صاحب، درون مشر سلامونه او نیک هیلې ستاسو لیدونکو ته. تر کومه ځایه پورې چې موږ د تیرو یوې میاشتې نه دا کم ائتلافونه کم اتحادونه مني چې ډېر په تیزي مندې کار روان دی او موږ د نږدې نه د دې نظارت کوو، بدبختانه تر اوسه پورې زموږ سیاسی حاکم ټیم او تش په نامه اپوزیشن چې کوم دی هغه اوس هم په هغه استخباراتي او چې همیشه د هغو حلقه به ګوش ول په هغو مامورینو منی د اعتقاد دی. تاسو کتل چې څه وخت مخکې یو ګروپ تللی و مونیخ ته، هغه هلته تاسو کتل چې د یو ناکامه استخباراتي کارمن چې د انګلستان د استخباراتو کارمن د دې ملک نه په هغه په ډېرو غټو غلطیو منی ایستل شوی و. دا خلک لاړل، د هغه سره هلته کېنستل او دا یو ور بیا ثابته کړل چې موږ هم په داخل کې کم قومي سیاسي او یعنی علاقائی کم بیس نه لرو، نو فلهذا دوی بیرته هماغه خپلو ناکامه چې هغه اوس حتی چې هغه ماموریت هم رسمي ماموریت هم نه لري، دا خلک لاړل هغو دربار کې بیا کېنستل، هلته هغه دروازه بیا وټکول، هغو هلته حتی چې هم هلته رشخن شول او هم افغان افغانانو دا خلک د خپل دغه نه لکه څنګه چې د خپل سیاسي دغه نه دوی مسترد کړي دي عین شکل دا یو ګروپ هلته دغه شو. یعنی په دې معنا باندې چې هغه څرګندونې چې سیاسي حزبونو په ارتباط باندې کېږي او یا هم د افغانستان د ټول ټاکنو په ارتباط باندې کېږي چې بهرنیان به په دې کلاس لري او د بهرنیانو سپورټ به دلته ډېر مهم ده، دغه ائتلافونه چې جوړېږي دا د بهرنیانو په غوښتنه باندې جوړېږي او دې هڅه کې د دې په ځای باندې چې د افغان ولس اعتماد لاسته راوړي د بهرنیانو د اعتماد پسې. خبره دا ده چې حتی کاش دوی د هغه بهرني اعتماد پسې وای چې کم بهرنیان خو تقریبا که اوس که المان وای
که انګلیس دی که امریکا ده که نور نړیوال قوتونه دي که ګاونډي ملکونه دلته سفارتونه شته او که نړیوال دلته خو سفارتونه خو پرېږده بلکې د نظامی تجهیز سره دغو قوتونه دلته موجود دي نو په کار خو دا و چې دلته د ناټو مرکز و دلته ناټو مرکز ته تللی وای ناټو مرکز کې دې ورسره کتلی وای نه یعنی دا په کار ده چې باید د افغانستان انتخابات په سر باندې بهرنیانو ته مراجعه وشي یعنی دا خو زه وایم زموږ تشویش هم دا دی چې دا خلک د خپلو ناکامه سیاسي تجربو نه دې خلکو هېڅ عبرت وانخیست بدبختانه دا دوی بیا غواړي چې لکه څنګه چې تیر دولس کلونه نړیوالو په دې باندې دا اعتماد وکړ او دا دا یو کورکورانه اعتماد و چې په دې خلکو باندې وشو او دا دی چې په بن کې هم عین شکل دا خلک تاسو دا کوم و چې اتحاد جوړ شوی دی تاسو ماته راوخیست په سیاسي لحاظ باندې هغه ورځ دغه د دې سخنګوی ډاکټر دغه د زکی دا خبره وکړل چې د نخبګانو زه وایم چې دا هغه نخبګان دي چې افغانستان د نړۍ په باعزتو ملتونو کې افغانستان مفسد ترین ملت معرفي کړ د هغه نخبګانو هغه نخبګان دي او دا هغه نخبګان دي چې افغانستان په نړۍ کې ناامن ترین مملکت معرفي کړ دا هغه نخبګان دي او دا خلک دنیا کې سیاستونه خلک کوي لیکن کله چې په سیاست کې ناکام شي نو هغه بالکل د سیاست نه کناره کشي اختیاروي او بیا دغه رقم ناکامي که چېرته د یو هېڅ په صده مني بیا دغه رقم ناکامي چې ته د افغانستان د دېرش کالو یعنې د درو لسیزو د بحران لامل ته او بیا په تېره دولس کلونو کې د ټول بحران لامل ته په نړیواله صده مني افغانستان بې اعتبار ترین مملکت معرفي شو ستا په وجه مندې یعنی حاکم ټیم اور سره دا جوړ شوی نام نهاد اپوزیشن اوس یو مهم پوښتنه ده د دې پایښت مسله ډیره مهمه ده ځکه په سیاسي انتخاباتو کې په سیاسي هلو ځلو کې پایښت ډیر مهم ده چې باید تر وروستۍ سلګۍ پورې دغه جریانات پایښت ولري فکر کوي چې دا به پایښت ولري او یا هم هدف ملي ګټې دي او که یوازې شخصي ګټو پسې دي او یا هم په ګوندي ګټو پسې دا یو شی په دې باندې مطمئنه اوسئ که چېرته دا خلک په ملي مفاداتو مندي د دې خلکو سیاست استوار وای نو دې خلکو به ان دغه حالت چې نن په افغانستان کې دی دې ته په کتلو سره د خپل ملت نه به معذرت غوښتی وای او دغه رقم ناکامه ائتلافونه او دغه رقم ناکامه څهرې او زه ستاسو د اسټیج د لارې نه په ډاکټر خلیلزاد هم غږ کوم ډاکټر خلیلزاد د دې دولس کلونو چې کوم نن کوم بحران دی د دې بحران هغه معماری کج دا د دې بنیاد کېښوده په بن کې هم دغسې کورکورانه دا بنیاد کېښوده او ډاکټر خلیلزاد چې پرون راغی یعنې ته یقین وکړه موږ سیاسي حلقې یا مدني ټولنې خو پرېږده افغانان ډېر سخت ورته په قهر دي چې ښا دولس کاله دي دا ملت وځوراو دا ملت دي د طالب د دې ناکامه ټیم لامل طالب راوتل د دې ناکامه ټیم دا د افغانانو په قتل مندي د افغانانو په غارت مندي د افغانانو په بیت المال مندي په غارت مندي اخته دغه ناکامه قیادت دا بیا د دولس کاله مخکې راو بیا په دې ملت باندې مسلط بیا هڅه کوي فکر کوي چې بیا هم هڅه ناکامه ګوره موږ دا ورته وایو چې د دې وارې هڅه ناکامه څه کوي زه دا ورته وایم چې دا وارې به د افغانستان کې دا ملت ډېر ویخیار او ډېر باعزته ملت دی دا باعزته ملت به هیڅکله دغه رقم نام نهاده مشرانو ته دغه رقم د خود ساخته د بل د جاسوسانو مشرتابه ته به هیڅ وخت ورنه کی چې د افغانستان د سرنوشت او د افغانستان په سیاسي سرنوشت باندې لوبه وي ډېره مننه شیرزاد صاحب د ګوندونو د همکارۍ شورا عملا وجود لري او هلته پریکړه دا ډول کېدله چې باید چون هغه شورا پراخه وه او د هر ځي او د هر سمت پکې لیدل کېده په دغه شورا کې دغه شورا ډیری ګوندونه په اوسني اتحاد کې وجود نه لري دلیل یې څه شی و تاسو هم د دغه شورا غړي یاستي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو زه احترامات د تلویزیون لیدونکو او کتونکو او درنو مېلمنو ټولو ته وړاندې کوم دا ستاسو دا خبره صحیح ده چې په د موجود ائتلاف کې دا اوس دوی ویل کېږي چې اعلان کړی دی تقریبا ټول حزبونه یا غړي په همکاري شورا کې وو د همکاري شورا پالیسي هم دا وه پخوا ځینې دوه درې عامو نقطو کې چې د هېچا په خلاف نه و په هغه کې سره ټول شوي وو یو کال وړاندې چې هغه د انتخاباتو مسله وه چې هم په افرادو کې هم په قوانینو کې سرعت پکې راشي او دویم مسله دا وه چې د انتخابات باید شفاف وي او د ګوندونو نقش باید افغانستان کې قوي شي کله چې دا مرحله تېره شوله او د انتخاباتو مرحله راغله بیا ویلې چې اوس دغه یو تشکیل اتحاد منځته راغلی
خبر داری چه دارن نکو که وطنی گوشه پشیری که اوکانی دوار کو کریکتیا ما امکاری شورا پکر باندی پی اوکانی توافق ترسیده لیوه نو دی امکاری شورا کاملا یو ملی ترکیب لیدی لکه پدی که قومونم لانی قومون منده بولی قومونم پکشتا او دی سیم زمتونم منده پکشتا دی او دی طرفون و شمال و جنوب و غرب و شرق طول پکیو زمون ارزوم داوه چه دا امکاری شورا پدی بانی خبریم روانی بیو نظریات هم تبادله کېدل چې که وتوانېږي په ګډه باندې یو کاندید وړاندې کړي خو دا چې مونږ په دغه هغه کې برخه نه اخیستې اول مونږ چا دعوت کړي مو نه یو که نه او که فرضاً دعوت کړي بیا شاید مونږ پکې برخه په دې خاطر نه وې اخیستې چې دغه رکت د همکارۍ شورا نه بهر و اوس د همکارۍ شورا که اهداف ټاکل شوي وي چې مونږ په یو کاندید باندې موافقیت سره رسېږو بیا ولې یوه برخه ترېنه جلا کېږي که مسئله دی ملی گرتو مسئله ای او دی ملی گرتو پا اساس بنده دسیم نزلی کلی چی پا کاندید توافق ترسیگو خود دسیم لی کلی دسیم دا توافق کرده چی او کاندید بولانده کهو کنه اتحادی پارا بیو کاندید بولانده کهو او کوشش بکو چه اول پا تفاهم وشی او که پا تفاهم ونشو نوز بسی لاری چاری با ورطا پیدا کهو چیز مونگ اتفاق ور بانده راشی مثلا خبری قانونی سب خبره با آقا بیو که فرزان پا تفاهم بانده مونگ طول اتفاق ونشو پا یو کاندید دو ملار داده چی پا هر ولیر که دیو سلسل یا مثال یو مقدار نفر را پوښتنه وشي چې دو درې کسان د دې همکارۍ د شورا نه کاندیده وو یا څوک چې غواړي چې کاندید شي د همکارۍ شورا نه دا په دې ولایتو باندې لیست وګرځو چې دغه مثال په بدخشان کې یو سل نفر نه پوښتنه کوو چې دغه درېو کې چا چا ته رایه ورکړي یا په خوست کې په ټول افغانستان کې هر چا چې رایه زیاته وې وړله خو دا هم یو تخنیک وو په دې دا هم یو نظر وو دلیل څه شی و ولې جلا شول دا خلک د شورا نه خو دلته دغه رکت تاسو به مخکې له دې نه بحث کړی سره یا که بیڅ بحث نه ده شوی په انتخاباتو به شوی دی په پروګرام به شوی دی په یو کاندید باندې چې وړاندې کړو به شوی دی تاسو به مخکې اورېدلي وي اګر چې زه نه وم هلن کې وم خو ما هم په تلویزیون کې واورېدل چې د همکاري شورا غړي سره کېناستل تقریبا داسې معلومېږي چې درې کسان کاندید وي چې په درې کسانو کې د داسې عبدالله نوم یا شوهد عمر صاحب او د داتا صاحب اهدی نوم یاد شو په دې باندې بحثونه روان وو چې د دې نه به د یو کس باید کاندید کړو خو دغه چې وشول لږ د همکارۍ شورا غړي په دې هم ګیله لري او هم د دې دوستانو نه چې د ائتلاف بند سره وړي اګر چې په انتخاباتو په وخت کې دا ائتلافات جوړول دا یو مشروع خبره ده خو د همکارۍ شورا غړي ونه ځکه ګیله لري چې اکثره غړي په دې خفه دي زه ګومان کوم چې نن د همکارۍ شورا نور غړو لکه چې جېد جلسه هم نیولې ده چې تاسو ولې مونږ په جریان کې ونه اچولو یا دغه کار کم کول خو د همکارۍ شورا په دننه کې به په دې باندې بس کړی وی یو کاندید خو بالاخره اوس درس پکې ایجاد شوی دی همکارۍ شورا طبیعي خبره ده نو اوس خو د هغوی دغه انتخاباتي اتحاد چې منځ ته راوړی دی همکارۍ شورا نه بهر دی او اصلي نو د همکارۍ شورا وظیفه انتخابات وه نو هغه مسله چې بهر شي نو همکارۍ شورا ده هېڅ هم پاتې نه شو په حقیقت کې همکارۍ شورا یعنی نور تقریبا له منځه تللې ده صرف البته روابط به خامخا سره ساتي ټول په مونږ افغانستان بدترین شرایطونه تیر شوی دی مونږ کوښښ کوو چې دا د قومونو ګوندونو تر منځ روابط نږدې شي حسنه شي دغه اطلاف منځ ته راځي څه دوی حق دی خو د افغانستان خو بیا حل نه شوه شیرزاد صاحب یو غټه ملي اجماع د همکارۍ شورا په نامه باندې رامنځته شوی وه دا پارچه پارچه شول اوس به په څو برخو باندې ویشلي چې په څو برخو باندې وویشل شي ستونزه حل کېږي په دې ډول خو زمونږ هغه همدا و چې باید دا کار نه وی شوی باید ټولو په شریکه باندې یو کاندید وړاندې کړی وی خو که فرضاً دوی چې اوس دا کاندید وړاندې کړي مونږ د همکارۍ شورا ډېر غړو ملګرو ورته ویلي دي چې اول خو باید هغه ترکیب کاملا ملي وي چې ټول قومونه پکې خپل ځان ویني او دویم که فرضاً باید د دغې نه معجز ویوسیږي باید پوره هم کاملا ملي وي د پوره هم نه باید داسې قومي او سمتي بوی راپورته نه شي نو دا خبرې نور مونږ همدا وخت په سره چې نوې پېښه شوې ده دا نور حزبونه په دې باندې بحث خبرې لرو چې عکس العمل به هم څه وي و سره د ائتلاف سره ځو مخالفت یې کوو بل کاندید وړاندې کوو په دې باندې شاید نن ځکه چې دا نن ما هرلی نه دی اورېدلې تاسو ویلې چې اعلان وشو که نهاو دا کاغذ ما ته ډېره مننه شیرزاد صاحب شلګری صاحب وایي مخکې له دې نه چې دا ائتلاف جوړ شي یا هم د اتحاد جوړ شي ویل کېدل چې د اسلامي حزب سره هم خبرې شوي دي او نور ګوندونه هم وښودل چې له دې سره خبرې شوي دي تاسو په کومو مواردو ورسره موافقې ته ونه رسېدی بسم الله الرحمن الرحیم له ټولو نه مخکې تاسو ته درنو د میز مېلمنو د تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته خپل سلامونه هم لیکل استوم ستاسو ته پوښتنې په رابطه باندې ووایم کله چې د احزاب د همکارۍ شورا رامنځته شوه لکه څنګه چې ورته شیرزاد صاحب اشاره وکړه په ابتدا کې د دې شورا مهم هدف
هغه وخت کې د انتخاباتو قانون طرحه پارلمان ته ولاړه او په دغه کې د سیاسي احزابو نظریاتو هغوی هڅه وکړه چې د دوی نظریات هلته منعکس شي، د مدني ټولنې سره مجالس ونیول، پارلمان دواړو مجلسونو سره مجالس ونیول، داسې تر کومه حده پورې هغوی نظریات هلته ومنل سول. متاسفانه چې د حکومت هڅه همدا وله چې هغوی د خپل فشار په نتیجه کې هغسې قانون چې دوی غوښتنه کوله په طرحه کې هغه ځای په ځای شو او د احزابو مخه ونیوله شوه. تر ډېره حده پورې د هغوی نظریات هلته په نظر کې ونه نیول سول. بالاخره د احزابو د قانون د تصویب نه وروسته د انتخاباتو مسله راغله. یو متحد کاندید مسله داسې وله چې ارزو داسې وله د همکارۍ د شورا ارزو داسې وله چې که موږ وکولای شو په یو متحد کاندید باندې توافق وکړو، خو دا تصور نه وله چې په نهایت کې د ټول په یو یعنی له موږ سره دا ذهن نه و چې دا تصور چې ټول په یو کاندید باندې متفق شي. لکه نن چې موږ ګورو شاید په نهایت کې همدغه شورا دوه درې کاندیدانو باندې په دوه درې ګروپو باندې وویشل شي او دوه درې کاندیدان رامنځته کړو. دا هلته یاده هم سو په دې شورا کې چې که چیرې داسې حالت راځي چې دوه یا درې کاندیدان د شورا نه منځ نه وړاندې کیږي، دا به په دې معنا نه چې دا شورا متلاشي ده، بلکې دوی به خپل روابط ساتي، د انتخاباتو په رابطه باندې خپل نظریات لري. هغه څه چې د انتخاباتو د شفافیت لپاره همدغه درې سره ګروپونه به د دې هڅه کوي چې انتخابات آزاد شفاف سرته ورسیږي. یعنې دا همکاري به موجوده د انتخاباتو پروسه کې. تاسو ویل تاسې موږ هم د همکارۍ د شورا د یو فعال حزب صفت باندې موږ ګورو له دې نه مخکې په همدغه شورا په داخل کې د خلیلي صاحب د وحدت سره موږ یو تفاهم لیک درلودل. همداسې موږ د ټولو احزابو سره، موږ د افغان ملت سره، دغه ګروپونه چې اوس دی د پیر محاذ ملي، د نجات ملي، د حق و عدالت، د دغو ګروپونو احزابو سره هم د موږ ناست تر نن هم دوام لري. لکه نن چې شهزاد صاحب نن هم یو مجلس دی چې همدغه احزاب چې ما یې نومان واخیستل ګوري د دغه ائتلاف د اعلان په رابطه باندې موقف شي، نن یو بحث لري. زه شخصا زه دا په دې باندې نه بولم چې کله چې دا د انتخاباتي اتحاد تر نامه لاندې یو تشکل یا ائتلاف رامنځته شو، دا د په دې معنا دی چې هغوی نور د احزابو د شورا نه ووتل، بلکې همدغه اتحاد به یې دا احزاب سپاته دي. دوی اوس کاندید باندې نه دي موافق شوي. یعنې فکر کوئ چې دا د همکاریو د شورا جز ده؟ یعنی تر اوسه دا نه دي چې هغوی ویلي موږ د شورا نه وتلي، بلکې ما مثال درته وایم چې موږ په د شورا کې تر اوسه هم په هر رول لرو، خو په داخل د شورا کې موږ د خو که چېرې د شورا جز یې باید د شورا په موافقې باندې دا کار شوی وای. ګورئ دا د هر چا حق ده. ما چې درته عرض مخکې وکړ چې موږ تصور همدا و چې دا به په نهایت کې دا شورا په دوو دریو ډلو باندې یا په دوو دریو کاندیدانو باندې متفق کیږي. د هغه چا سي برنامې، د هغه چا سي ذهنیتونه، د هغه چا سي اهداف سره نږدې هغه یو طرف ته ولاړ شي. زه یو مثال درنم. تا وایي ستاسو تر اوسه ولې موافقت نه ایسته؟ موږ تر اوسه هم د جمعیت اسلامي سره لکه سیلانې ده موږ خبرې ډېرې مخته تللي ولې سره یو اوس هم په تفاهم کې. زه په دې معنا نه بولم چې دا خبرې قطع شوې دي، خو ځینې موارد دي. دلته نن چې دا اعلان وسو چې ما واورېدل چې د دوی یو له اهدافو نه دا ده چې د په افغانستان کې د سیاسي نظام بنسټیز بدلون ده، د دغه ټیک سره حزب اسلامي موافقه نه ده کړې او دا د افغانستان د ملي ګټو په خیر باندې نه بولي. او یو اختلافي ټکی چې بیرون راوتلی ده، خلک سره د ګونګسي دي چې حزب اسلامي جمعیت اسلامي ته ګواکې دا ډول ویلي و چې جمعیت اسلامي باید یو شي. اوس د جمعیت اسلامي په نامه باندې څو جریانونه دي چې یقینا موږ که تفاهم له هر حزب سره لرو، موږ که د افغان ملت سره تفاهم تر اوسه درلود منحیز د حزبو سره تفاهم لرو، موږ که د جمعیت اسلامي سره تفاهم لرو منحیز د حزبو نه منحیز د اشخاص ورته ول داسې نه شي کېدای. یعنی دا هم یو د اختلاف ټکی و. اندې موږ پیشنهاد او شرط هم دا و چې موږ به جمعیت سره منحیز د جمعیت داسې نه چې ډاکتر صاحب عبدالله یو جایي، احمد ضیا مسعود بل جایي، او صلاح الدین ربانی بل جای، استاد عطا بل جای، موږ څه چیرې دغه کیږي دغه تشکل بیا کېدل اسمو خبره وو. صحیح. اوس بل اخره فکر کوي چې دغه اوس اتحاد جوړ شوی ده، دا ملي ترکیب لري او یا هم ستره کتله ده او کدي همکاري شورا ستره کتله ولا په دې صورت سره کوم رښتیا هم د ائتلاف په د دوه اشخاص موجودیت کې لمسوي دا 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 ملي ائتلاف نو هیڅ کله نه سورته ویل او دا هغه کمو ډیر وای ها ګروپونه د جمعیت اسلامي پر مربوطه د اشخاص اکثریت پکې د رشید دوستمو د محقق صاحب
هغه سیری د جمعیت حزب اسلامي د جمعیت اسلامي نه بغیر دی، یعنی مونږ ولې دا یو ملي ترکیب وولو او یو ملي ائتلاف وولو، بلکې شاید دویم په دې نظر باندې دویم دا ائتلاف بشپړ ائتلاف ونه بولي، شاید دوی خبرې یعنی همکاري په شورا کې د نورو احزابو سره دوام وکړي، کله چې دوی د کاندید خبره وروسته اچولې ده دا په دې معنا باندې دی چې دوی د دغو احزابو سره خپلې اړیکې نه پرې کوي، هغه تفاهمات روان دي، شاید هغوی ته دوی دوام ورکړي. صحیح، مننه. همدغه مسله د ملي والي مسله ازا سلتا سره که بحث کو، څومره ملي ده؟ تر ډیره بریده پورې اشخاص او افراد دي چې د یوه حزب غړي دي او مرام او هدف یې پخوا یو حزب، اوس د څو نورو جریاناتو له لارې نه راغلي دي، بیرته سره یو شوي دي. دې ته ملي ائتلاف یا دې ته ملي نوم ورکولی شو؟ اول خو داري چې دا تاسو به انشاءالله نږدې څو ورځو کې ګورئ، دا ائتلاف هم عین لکه د شورا د احزابو، او خو جناب شولګري صاحب دې ته ښه اشاره وکړه چې موږ د انتخاباتو د قوانینو پر بنیاد باندې دا اتحاد جوړ کړی. ها اوس چې د دې سره م دا موضوع عموما دی فیصله پم دی کې انده هم و چې موږ باید یو کاندید ورکو مشترک د ټول احزابو طرف نه، هغه هم ونه شو. خو اوس ګورئ، دا د اول خو د یو تنظیم خلک دي. تاسو وګورئ که دا اوس اپوزیشن وګورئ، اپوزیشن درې څلور اپوزیشن دا د یوې ولسوالۍ نه دي، یو ائتلاف ملي په نامه منی دی، یو جبهه متحد په نامه منی دی، یو په یو بل نامه منی دی، یعنی لیکن که په اصل کې دغه کې دا ټول یو تنظیم دی، دا ټول د جمعیت غړي دي. دې ته نه ائتلاف ویلی شي، دا د جمعیت هغه قومندانان چې مخکې په څلورو پنځو لارو باندې تللي وو، نن په یو لار باندې په یو پلیټ فارم باندې هغه حزبونه چې په یو خوا پورې تړلي دي، یا هم په یو سیمې ته کې ډېر محبوبیت لري، لکه د اسلامي حزب، لکه افغان ملت، لکه حق او عدالت، نور حزبونه دغه ائتلاف جز نه دي، دا به وکولی شي چې په تنهایی سره وکولی شي چې د انتخاباتو ټولې ستونزې چې وجود لري هغه ته د پای ټکی کړي، او حداقل د حل لاره دې ورته پیدا کړي. دې چې یعنې دا احزاب خو که افغان ملت ګوند دی یو قوي سیاسي حزب دی، حزب اسلامي یو قوي سیاسي حزب دی، جماعت اسلامي قوي حزب دی. خبره دا ده چې اوس د انتخاباتو تقریبا که د انتخاباتو د قوانینو خبره راواخلو، تاسو وکتل چې انتخاباتو قوانین پاس شول، پاکي لیکلي ول د غوراوي کمیټه، اول د قانون سره بالکل سراسر په ټکر کې خا غوراوي کمیټه جوړه کړل، پاکي دا شته چې په دې کې به یو عضو د جامع مدني وي، تاسو کتل چې دماغ بیا دا بنیاد کوک شو، عین شکل لکه د بن بنیاد چې کوک کې خودل شو، دا بنیاد هم کوک کې خو بیل بحث د انتخاباتو بیل بحث ده، اوس اوس چې دا ائتلافونه جوړیږي او حداقل دغه ائتلاف چې جوړ شوی ده، دغه ستونزو ته د حل لاره پیدا کولی شي؟ ما پوښتنه دا ده، او که به نور هم ستونزې وزېږي، ځکه د همکاریو شورا وجود درلود، هغه یوه ستره ملي ترکیب یې درلود، ملي کتله وله، ولې د دغه شورا د پایښت او یا هم د قوي کېدلو لپاره کار ونه شو؟ که هدف ملي ګټې وه، خبره دا ده چې هغه کسان ما مخکې عرض وکړه چې هغو ته په بهر کې هدایت ورکړل شو، بهر ته لاړل، بهر کې سفر وکړ او هغو ته هدایت ورکړل شو، عین شکل په ټولو موضوعاتو کې دا به تاسو ستاسو دا اسټیج او دواړه مشرانو په دې منی ان شاء الله شاهدان اوسي چې دې خلکو ته بهر کې هدایت ورکړل شو چې تاسو به د حزب اسلامي نه جدا کېږئ، د افغان ملت ګوند نه به جدا کېږئ، د دې سیستم نه به ځان ناباسي، یعنی دا یو شی منی تاسو مطمئن اوسئ چې دا هغو چې کوم موقف دی دا خپل موقف نه دی، دا بهرنی موقف دی. که تاسو تیرو انتخاباتو ریاست جمهوري انتخاباتو وګورئ، عین همدغه کس چې دا خلک یې مونیخ ته غوښتي وو، که تاسو د مونیخ صحیح ده دا د احزابو غونډه وه، هلته هغوی یوه خبره وکړل چې زموږ دغه غونډه چې کومه ده یا زموږ دغه کتله چې دا سمتی نه ده. هغه چې یوې مسلې ته شلګري صاحب اشاره وکړله، شاید د نظام د بدلون مسله رامنځته شي، او دا هم فکر کوئ چې بیروني تشویح، بیروني مسله ده او بیروني فکر؟ بالکل، دا ټول موضوعات د بهر دي، په داخل کې دا موضوع نشته. زه فکر نه کوم چې جماعت حزب اسلامي دا غټ دومره غټه غلطي وکړي، زه په دې معنی مطمئن یم چې افغان ملت ګوند به دومره غټه غلطي ونه کړي په خپل ژوند کې، په خپل سیاسي تاریخ کې، چې د دغه رقم یو حرکت سره یوځای شي، او نه به هغه مترقي او ملي هغه ګوندونه چې هغه په کلاشنکوب کلچر باندې اعتقاد نه لري، او هغه د افغانستان په ملي وحدت باندې واقع نه اعتقاد لري. موږ پرون ابل پرون د سیاسي احزاب غونډه موږ د نظارت لپاره ورغلي وو، په دې کې د افغان ملت ګوند مشران هم هلته ول، او په دې کې د جبهې د نجات نه د بحران د جبهې مشرتابه هم هلته وو، د افغان دا د جناب اتمر صاحب د ګوند د هغو امین مرستیال صاحب هلته جلسې ته تللی وو. یعنې دا ټول مترقي او ملي او سیاسي ګوندونه او د حزب اسلامي سره
د دې ټول مذاکرات روان دي چې ان شاء الله زه په دې مطمئن یم چې دغه رقم سیاسي قوتونه چې هغه په شخصي اهداف باندې فکر نه کوي په ملي اهداف باندې فکر کوي دا قوتونه به سره یوځای شي او ان شاء الله دا به د افغانستان د دې دا کم چې کم بحران چې وستی د دې بحران نه د وتلو لپاره او افغانستان ته واقعا یو سالم قیادت مخکې کولو لپاره به مهم کردار ادا کوي. ډیره مننه کور دې ودان ګران دوستانو تر لږ ځنډ وروسته مو ملتیا وکړه.